بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. دعاگانی اوزکار بینول منگ دا اللہ پا توفیق سر دا کتاب رحیق الازہار نا او پای کی منگ بیا آگا دعاگانی شروع کردی وی مؤلف وی جامعی دعاگانی غنڈی او لنڈی مختصر دعاگانی چی بغی کی دا دنیا و دا آخرت خیر غختے شوی دا اللہ رب العزت نا پا دی باندی بیا مؤلف دا خپل کتاب اگا ختم کرے دے پا دی دعاگانو باندی پتہ زمگا خیرنے درس دو دی پا دی مبارک کتاب کی پہ پائی کی منگا سلور دعاگانی یا شپک دعاگانی ذکر کرے اس لگین بعد مؤلف ہوئی دا مجلس نا دا پاسیدو دعاگانی دا مجلس نا دا پاسیدو دعاگانی مجلس آغازی تاوی لکی گی چی خلق پکی کینی را جمع کی گی دا خبر و اترو دا پارا دا ہر مقصد بانی چی را جمع کی گی نو آغی دا پارا بھئی کی مجلس وی لکی گی منگ چی کل پختو کوئی منگ مجلس وائیو او دا اگر تک ایم خپل جمع کی دی سو وائیو دا سا خبرنا نور دا پارا بھئی کی دی تا مجلس وی لکی گی دا ناس تیزی دا دیزی دا مجلس تا ناس تی آداب دی گرے دا مجلس تا ناس تی آداب دی او دا خبر یاد کئی چی زمان شریعت او زمان دین آگا دین دے چی منگ تی دا ہر سا آداب خوری دی طریقہ کار لکسن چی سلمان فارسی رضی اللہ عنوی وی تردی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم منگتا دا دسماتی آدابوں کھولی تھی اسی یو دین چی تا تا دا دسماتی آداب کھولی نو تا تا بے پا مجلس کی دناستی آداب نہیں کھولی او ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم منگتا دا ہر سا خبر کردی تردی چی یو مرغی پا ہوا کی الوزی داگے بارکی رتم سے بیری تھی نوی سنگ دغه مسئله به پریخو دی پا مجلس کی دناس کی آداب پا دی بندی ما سمر چی ما تا یاد دینو دیر وقت مخ کی ما پیو بیان دوم کردی و مجلس کی دناس کی آداب او کم کتاب چی زما دی الموعظت الحسن پا ای کم ما تفسیری لی کل پا دی بانی کردی مجلس کی دناس کی آداب دلتا منگا اگر طول آداب نزکر که صرف یو آداب چی مجلس نوزی سب کم دعا بوی مجلس کے دناس تے آداب از دکے خواہ دیر آداب دی سی دی چاگا منگ کیو وسرانا رو رو ختمی گی او باز آداب دی سی دی چاگا دیر تو معلوم نیدی چی دا دا مجلس آداب تھی مجلس کے دناس تے آداب دا مشر قدر کول مشر تا زیب رے خو دا بل خبری تا گوگی خو دا چی بل خبر کئی تا پکی منس کی مرہ دانگا پا مجلس کی دو کسان با یو بل سر پا گوک کی خبری نا کئی یو بل سر دولی گئی او نورو تا گوری او خان دی دا با دیرو کمزورو خلکو خویی تی آگا سڑے چی عدبی دا سر ایز دکڑے نی دا دا آگا تری کرا باز نیم پا مجلس کی ناسی گوٹ کے بناسی او دی خلکو تا با گوری او خان دی با دا انتہائی بے ادبی دے دا مجلس والا انتہائی بے ادبی دے کہ دیر تا تسا خبر رہ دی کہ تالا خاندہ درزی بار تو اوزا مجلس کے مشہران ناستی سپنگیری ناستی پو خلق ناستی قدرمن خلق ناستی او کہ ہر سوک ناستی کچھ لئے مجلس تر آگر ہے آگئی او ملما دے آگئی او قدرمن سڑے دے تو خلقو تو گورے او خان دی درشان مجلس کی دناستی او عدب دا دے مجلس پا منز کی نکی ناستا چکل عوزر نیو کو عوزری گرنی رش دین اگر حقیقت دا دے چی دین اگر پختانہ نیدی خبر بلکہ زیون چی پختانی تی نیدی خبر نو مبالغہ بانے او سوڑی مخیط دقشان کینی اوگت عرص بن کی اوگت شاکی نا چا تا شاکول دا مناسب نیدی چی سو بر گنجائی شی اللہ داو جو
مجلس کی گنے شی او خلق ټول کینی اسی طرح جمع کیږي هغه خبره زنه کوم خو چې عام مجلس یو بیٹک کې اوته مکر ازی دی او قسمه ته ډډه لګي دا شانی اوس په سوال د خپل زینت بی وجی پچا بانی زی تنگول دغشان مجلس کی خپی غزول دلی منگا بالکل اہتمام نکو منگ جی درس کی ناسی ہوں خپی غزو بی وجی یو خو سڑے معذور دے بیمار دے مشر دے سا خبر نا دا خو نور پا مجلس کی خپی غزول دے چا خلی تا دے چا مخی تا دے بی دے بی دا یو سره نه ستاو ته په خلو کې چې نه خپور دې نه کړې دې څه مطلب دی د هغې نه بین ځي د هغې بین چې د سره ځي نه د خپه ته چا ته دسې ښې موږ په دې نقطه نه یو پوه پاسل کې دا بې ادبي ده او که یې هم خیال کړی دا د عجمو کې یو بل عادت هم دی یو خو عجمو کې دا عادت دی عجم د خپې ډېرې غځي عرب د دې ډېر خیال کوي دویم چې په دې کرسۍ یا په سجي کښېني دا یو خپه په دې بل له پاسه کېږي دا انتہائی بے ادبی دا او دا تکبر ہم دے او افسوس ہو پدیو کہ چی مولیان زمان تربون تو وین اگر دیسے کی نہیں نو یو خطا چی کل زوستا سر ناسی مو تکی ناسی ماسر دا اخپدی پا خپبان دیوا چو اخپدی ما تا دا کشا مقام اخ کرے دا یو بل دا دیسے لکه سړی داسې محسوسی چې دی سي تکبر غونته کي کې ځان داسې غټ ګڼي او خپه پخپا چو او پیزار یې تا ته مخامخ کړی دریمه په دې کې د عورت ته ښکاره کېدو یرم ده یې ته سیده کښېنې خپې ښه مزېدارې لاندې کړې صحیح ده عورت خو دې پکې پټ دی که نه دا هم د دې عجمو خلکو عادت دی او دا بې ادبي ده بې ادبي ده دا هغه انسان چې تا سره ناست دی او موږ دا نه وایو چې هر څوک چې دا کوي دی به متکبر وي خو دا د تکبر نښه ده کیدی شي دا سړی خو تکبر نه کوي خو نور دا عام د متکبرو خلکو نښه ده چې خپه په خپه باندې واچوي او خبرې کوي غټې غټې او سپلۍ او پیزار او بوټي ستا خولې ته مخامخ کړي نو دا یې زده کوي دې ته موږ خیال نه کوو یو دا خپې غزول په مجلس کې مشر بناسی دا بتا کنیو تخفی کا ضروری که کشر اون ناستے اخفی آگا سو کا ضروری شی دڑ دے سپین گیرے دے یا پا دی مجلس کی دا مجلس کی مشر دے دی نو که دی اخفی ہوگا زینو سو کی بد نگنی او جی ٹولی یو شان ناستے تو بگی اخفی آگا زین او که اخفی آگا زین بے اجازت والا دے او ادب دے اپنشی او زین اخفی آگا زین تانی چیتا دا گوی یعنی ما تحت دا خبری دا آدابو دی دا سڑی توب خبری دی ہر جی کہ امونگ دا نو جو زو سوکیم تب آلتای چیتا کہ آداب و سڑی توبی تب آلت قدر من سڑی چیتا کہ آدابی سڑی گورا پا دینا قدر من کی چی پا زور زان قدر من کی چی زو سوکیم دی بخفی و بزو مزو خفا بخفا باندی واچو مدا باز آدابو کی من پختانا کمزوری و دیر او ما خو عجم تا وستو چې عجمو کې دا مرض دی خو زمونږ کار د خپلو پښتنو سره دی دشان ګوره کله چې موږ څه شی ورکو چاته اخلو که په ګس هم ورکو که په ښه هم ورکو دا د ادبو خلاف دی څنګه په ګس لاس ته چا نه څه شی الی یا څه شی ورکوي او دا به هم تاسو دی چې عربو کې دا ادب شته ډېر اوس ته ما سره لږې معامله کوې که نه زه تاله څه شی درکوم ته ماله څه شی راکړې نو دا عزت لاس تا پاکو کارون بپار حدیث کرے جا خیل لاس تا گس لاس تا کرک جن کار دا پارا دا گندگی دا سپا کولو دا پار تسیم پا گس لاس مانگا فرور سر معاملات کی دام یو عدب تھی مجلس کی یو عدب چی دا گئی خیال دیر نسا تلے کی اگر دا چسو خبر کی اگر تا غوک کی دا مجلس یو پکار تھی الا دا چې عام پروګرام وي لکه اوس ګډ ځای دی او سم خلک را جمع شوي دي څوک ځان لري یا څوک ځان دلته داسې خبره نه ده خو چې کله مجلس یې وي نو بیا چې څوک خبره کوي هغه ته غوږ ږده نو بعضې به په مجلس کې دنه یو مجلس دی دوه به دلته لګي درې به هلته لګي ته څنګه او هغوی ته څنګه او دی دلته لګي او هلته به یو لګي خبره کوي نو نه څوک د چا په خبره پوه شي
او نه د چا خبرې ته غوږ کېښودی شو. نو ځکه دا پکار دی چې مجلس کې د آداب و خیال وساتلی شي. ادب ډېر اوچت شی دی، الله دې په مونږ کې راولي. په دې سړی ډېر دروغ ښکاري، رب العالمین زمونږ نه دا غواړي. او حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي د الله درانه کارونه خوښ شي او د الله سپک کارونه بدې شي. زه یو ورځ تاسو سما کې دا قصه ذکر کړې وه. زه یو ورځ یو ځای ته تللی وم، څه پروګرام هغې له ورکړی وم. ماسخوتن ډوډۍ دي چې مونږ کېناستو، نو د یو کس پکې خپل کپیل هم ځان سره راوسته. نو ټول پښتانه دکه یو پکې سعودی و. نو چې کله زه ورننوتم دا خلک ټول ماته راجمع شو، دوا سره مې کوو. نو هغه هم ډېر په احترام ما سره ملاو شو، ډېر قدر یې زما وکړو. بیا په ډوډۍ کې هغه زما مخې ته کېناستو دسترخوان باندې. نو هغه ډوډۍ زما مخې ختمه کړه. نو دا کوم کس چې ورسره راغلی و د چا چې کپیل و، هغه ورته وویل لاس وینځه کنه، لاس وینځلو ځای دلته دی. ناغو تا خبرو کرا ماورو دوینا چی سو پوری دیری پاسی دلی مونگو نا پاسو زکر چی دی دلتا خاص میل ما دی چی دی کلا را پاسی رو بیا مونگ پاسو نو دا سو دا کشان ناسو بیا دا غیر دلی سو بیا ماغا دوڑی لگا زر زر ختم کرا بای جو دی پا انتظار کرا زکر زمائی دور لحاظو کسی بای لحاظ کو دا اس عدب دی بیتا سوی عدب دا مجلس دا مشر د میلمه. او دا آداب الحمدلله پښتنو کې ډېر حده پورېشتي، خو په کمېدو دي اوس. وجه د هغې سره زه به یو څو وجې ذکر کوم. مسله د کم ځي نه کم ځي ته راغله، خو ډېره اهمه ده. وجه یو د هغې دا ده، د نورو قومونو سره ګډون، د نورو قومونو سره ګډون. د دنیا زورور کېده. کله سړی دنیا کې دومره ورننوځي کنه چې دی وایي دین ادب سړیتوب دین په تندر ولګي، خو چې ما سره دنیا راجمع شي. دریم دا ډېره اهمه ده، زمونږ د مشرانو هغه درانه خویونه، د هغوی هغه بیټکونه، د هغوی هغه اجرې، د هغې ختمېدل. لکه اوس که زه دا غواړم کنه چې زما په زوی کې د مجلس آداب او سړیتوب، دا به اله کېږي چې یو خو ته زه وښیم بل دې ما سره کینی په داسې ځایونو کې د سړو په مخ کې، او دې ما ویني چې او سړی داسې کېري، د هغوی اجره داسې، د هغوی جرګه داسې، د هغوی خبرې اترې داسې. دا غوښتي نه، لږ لږ پاتې شوي دي. اول به زموږ اجرې وي، اوس د اجرې نه خبر راغلی د بیټک ته یو کمره، دا کمره به هم ختمه شي. لکه چې کمره کې میلمه کینی، او په میلمه باندې څه کېږي؟ خرچه کیگی. نو د خرچه د بچ کولو طریقه څه ده؟ بیا دکه بیټک نه مې یو کمره جوړه کړه، کور کې خو دې کمره زیاتی شو وګره، میلمه به څه کوه؟ څه توره به والله تعالی یو کمره ته زیاته شوه. نه نه، مجلس، بیټک، اجره، دا د قدرمن سړي چې خلک به دلته راځي، راشه درشه به غم خادي به. نو د دې تقریبا زما دا خبره به ځم چې غلطي به نه وي، که غلطي تاسو راته ووایه دا هم تقریبا به ختمېږي. دغه پخانۍ اجرې مجرې نشتې اوس، که چېرته لږې لږې نو خبره اوس بیټکو ډېر پکې بیټک هم نه جوړې مارې ځي بیټک په تندر بیټک سره سکي. نو اوس به زمونږ د راروان نسل د ناستې پاستې آداب او سړیتوب په کمځي کې زده کوي. ماته دا دنده د مور په خوا کې چې کله زنانه راشي او د هغې سره ناستي هلته به یې زده کوي. نو هلته خو صحیح ده، هلته خو به جنۍ آداب یې زده کړي، خو د هلک سره به څه کوي؟ ته به کوم ځای کې آداب یې زده کوي؟ نو دې خبرې ته زما سوچ دی د ډېر وخت نه، چې دا زموږ په دې کشرانو کې او په ځوانانو کې چې د آداب د مجلس ورکېږي، نو د هغې یو څو وجې دي. یو وجه دا ده چې اوس هغه مجلسونه مونږ ختم کړي دي، هغه راشه درشه. او سبحان الله، پخوا دنیا ګوره تنګه وه، خو دا دی چې دا اجرې، دا بیټکونه، دا آباد و، ځکه چې د خلکو سینې کولاوې. اوس دنیا ډېره پراخه ده. یعنې تاسو پخواني حالاتو ته ګورئ، اوس ګورئ
پوخا به یو کوټه چې هغه به مراسه سیده او په هغې کې به حجره وه. اوس یې بنګله جوړه کړې ده لس کمرې دولس سوارلس کمرې او په هغې کې به ټک نشتی. اوس سوچو که نو کوشش کوئ چې په خپلم په دې درنو مجالسو کې کینئ او خپل کشران هم دې کې دیکھیے کہنا وہ سڑی توپ دگا ذہنوں کی عزت کی سڑی توپ کے سو کی عزت کول گواڑی کا نا شریعت مجالس دو ذہنیں تھی شریعت او مجالس. شریعت کے بتا ہوا ہو رہی تھی اللہ کم ادب منگتا خی پیغمبر منگتا کم ادب بیا وی نہیں پہ مجالس کی سپین گیری سر وسنگ دوا سلام کے دا کشر سر دا مشر سر دی بازو زید دی دیرو تا سڑے اور شیخ بکی گو بنا دا خبری کرے گی ترخی بچا لے گی بازو دیرو تا سڑے اور شیخ والا اگر مشر بکی غریب دی سینا سی لکر دی چری دی کشرانو کشر نو لسوک دا خبری نمبر ور کئی نسوک دا اگر تا انتظار کئی چی دوڑی دے شروع کی دا ادب دے دا شریعت کی راگ لے چی میلمہ و مشر بشورو کئی او دیسی بسی بیازا نو بس دکا دا مشر بمخکم گڑی وڑی وائی دا کشرانو بمخکم وائی اللہ دی زمان پا حال رحم کی او اللہ دی دا آداب پا منگ کی او زمان پا روان نسل کی او زمان پا کشرانو کی دا اللہ راو دی نو یو آداب دا مجلس نا چی پاسی شرعی آداب دی دا شرعی آداب دی تا چی پاسی دعا باوی آگا دعا نا دا آگا کما چی خلق یو کس بکی دعا شروع که انہوں روپی آمین دا نشتی ملتے ہو فائدہ یاد کے دا خلق چی راجع مشی کیا نا دوڑی موڑی پروگراموں کے بے ہوتے بکی تا دواو کزت دواو کا وغلا سوچت کی دا که کل نا کلو شی سا خبر بنائی دا که نو خود دی مسئلی لر عالم کرے دا زمان عدد تی چی دوڑی اخرو زی و کس پاکی دوا دا برکت وکی دا که کل نا کل وشی لکی یو پیری و ملگری ہوئی اس خبر ننا خود منگ تی عدد جوڑ کلے دی منگ ای بمخا کو او دوڑی چی مو تا ختم کو کنک کم دعا چی منگ دوڑی دا باد وایو خصوصا دا کورب دا پارا اگر دعا ندا ہاں دی کتاب کی منگ ذکر کری دی کن اگر اگو رہی تک دعا دا کن نو دی ٹیم کی لا سنو چھتا ہول اجتماعی دعا گانی کول ہمیشہ او دین طریقہ کار جوڑا ہول دانی دی سابی چھ دانی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ ہونا دا اگر ملگرو طریقہ ہن دا دعا وشتی گورا دا سمر خیستا دعا دا خدا با ہر فرد زان لوئی دا اجتماعی ندا عبداللہ بن عمر وئی امام ترمذی روایت روڑے رضی اللہ عنہما وقل ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الدعوات لأصحابه ودير كم بدي سكيدو چه رسول صلى الله عليه وسلم بدا مجلسنا پاسيدو او خبل ملگرو دو پارا بدا دعا ونا بختا دير كم بدي سكيدو مانا چه اكثر بدا دعا بختا وز دي دعا تقوك كيدي او ما تاو سمخ كده خبر ذكر کرده وا چی کل منگ در رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ پریدو کنا نو منگ پا بدعاتو کی اختشو اوز دلتا بدعاتو رواج سرے زتا دعاو کا زتا خیر دعاو کا و بلا سوچت کی کچر تا منگ در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ عمل کولے نو دعا بم کے دے او دا دے کارونونا رواجونونا بمنگا خلاش شے اگر دعا دادا اللہم اقسم لنا من خشیتک ما تحول به بيننا وبين معاصيك يا لا تمات دمر ير راكا چی زما او زما د ګناونو په منځ کې حایل واقع شي یا زما او استاد نه فرمانی کولو په منځ کې حایل واقع شي دمر ير را تر نصیب کا او دا دعا به تاسو اکثر دلته په ویترو کې روزه کې چې کله ویتر کې کنه د امامان چې دعا غوړي د دعا پکې وای تاسو ورېدلی ندي دعوة تبدأ اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك يا لا دمر يرى ما لراك
چې هغه یره زما او ستا د نافرمانی کولو په منځ کې حایل واقع شي، نو د هغه یرې د لاسه به یا الله زه ستا نافرمانی نه کوم. د ګناهونو نه انسان کله بچ کیږي؟ چې کله د الله نه یری. دلته دغه سوال دی چې یا الله ماته یره را نصیب کا، بیا وی ومن طاعتک ما تبلغنا به جنتک، او ستا د تابیداری کولو نه راته دومره را نصیب کا چې ما یا موږ ورسئ ستا جنت ته. یعنی د عبادت دومره توفیق را لراکه چې ما جنت ته ورسئ. ومن الیقین ما تهون به علینا مصیبات الدنیا، او دومره یقین راکه او دومره صبر راکه چې دنیا د مصیبتونو راته آسان شي. څومره ښایسته دعات. دومره یره راکه چې ستا د نافرمانۍ نه بچ شم. دومره د تابعداري توفیق راکه چې جنت ته ورسم. دومره یقین او صبر راکه چې دنیا د مصیبتونو راته آسان شي. موږ سره ډیر ملګري میلاویږي او د درسونو له راځي صبر اتلو، هغوی دا خبره ذکر کړې چې کله موږ چر دینداری توفیق نو ملو شه، نو دنیا دی مصیبتونو به موږ ډیر ګډوډ کوو. معمولی خبره به او زموږ به سهار ماښام ګډوډ شو. اوس چې کله د الله رب العزت په دین پوه شوي یو سنه سودې لارې ته راوړېدلي یو د هدایت لارې ته، نو غټ نه غټ مصیبتونه راته الله آسان کړي. دا هغه یقین او صبر دی چې الله یې نصیب کړي. بیا سړی دو کسان دی، دو انسانان دی، یو شان ظاهره کی په دواړو باندې یو شان مصیبت راغی. دا یو لیونی کو، دا بل پکې بیا هم خاندي را خاندي مسکې دی ګرځي را ګرځي. فرق دنه په زړه کې دی، هغه فرق دنه په زړه کې دی، او هغه په الله رب العزت باندې یقین صبر په تقدیر باندې مضبوط ایمان، دا په زړه کې دنه دی. ظاهره کې خو دا دواړه یو شان دی، مصیبتم یو شان دی. یو لیونی شو، یو پکې کېدی شي خودکشی وکړي، یو چې دی ګډې وړې شروع کړي، یو چې دی په الله پسې کنزلې شروع کړي، په دین پسې کنزلې شروع کړي. یاد دی هغه بلخه مطمئن دی. آخر څه وجه ده؟ وجه دا دی چې دې سړي په زړه کې په تقدیر ایمان مضبوط دی، یقین په خپل رب دی، او صبر ورته الله نصیب. نو دلته دا سوال موږ په دې کوو، ومن الیقین ما تهون به علینا مصیبات الدنیا، یا مصائب الدنیا. دام سید ومتعنا باسماعنا، او یا الله فائدې راکه موږ ته په غوږونو زموږ سره، وابصارنا او په سترګو زموږ سره، وقوتنا او په نورو طاقتونو زموږ سره، ما احییتنا ترسو چې موږ ژوندی یو او موږ ژوندی ساتي. پوه شوې؟ یعنی یا الله زما دا غوږونه دا روغ ساته چې زه له دې نه فایده والم د مرګه پورې، یا الله زما دا سترګې دا روغې ساته چې له دې نه زه فایده والم د مرګه پورې، وقوتنا یا الله زما په بدن کې چې څومره قوت او طاقت ته دا په دې بدن کې دنه دا طاقت ساتل چې عزت فائدہ والم د برګه پورې. څومره ښایسته دعات. وجعله الوارث منا، او وګرځو دغه وارث زمونږه. وسري څه مطلب دی ګوره؟ وارث زمونږه یعنی د مرګه پورې دا نعمتونه ما سره پاتې کا، د مرګه پورې دا نعمتونه ما سره پاتې کا. یعنی متونه هر وخت نه موږ لیدلی دي یونو، او دغه مرحلې ته ور روان یو ټول، څوک مخکې دی څوک وروستو دی، خو روان ټول یو په دې لار باندې. دې سترګو دا نظر دا کله دومره کمزوری شي چې بعض مشران موږ لیدلي دي هغه ړانده شوي دي. تاریخ کې سیرت رواله د بعضو نیکانو غټو غټو مشرانو علماو دیندارو خلکو په تاریخ کې راځي، اخري عمر کړم شي سترګې کمزوري شي. او دا خو د الله قدرت دی او دا د الله طاقت دی. یعنی انسان ته وګوره، د وسپنو نه ټکنالوژي جوړه کړې، د وسپنو نه او ته چې ګاډی راوباسي که نه، نو دې یو دوه درې کاله کېدی شي بغیر سره ټک ټوک نه وچلېږي، خو بیا د وسپنې هم کمزوري شي. کله یو ځای ګړب کوي، کله بل ځای ګړوب کوي.
او زمنگ دا بدن دا گوخی او دا ڈوکی نہ جوڑ دے. سبحان اللہ دا شپیتا او یا کار دا مشینری مسلسل چلی گی مسلسل دا باز و غدی نزیاتا گاڑی خود اگر اس پنی لابیا منگو درو لگوی دمولا ورکوا او گرمی گی او دا کی وسپنی وسپنی او دی مشینری تو گورا اسی دا زردی درزا تو گورا منگ چی دا کلن دا مور دا خیلت دا راوتی او دا زرد رزی تیدو مجھے دا سوچ کرے او دا کلن چی منگ دا مور دا خیلت دا راوتی نو زمنگ دا پڑپوسان دا کڑکی گی او تشی گی دا سامنگ الو پریدو سامنگ الو پریدو او دا گردی لی گیا دا خپل کار کئی او وینه لی گیا دا خپل کار کئی میده لی گیا دا خپل کار کئی کلمی لی گیا دا خپل کار کئی رگون خپل کار کئی دماغ خپل کار کئی عقل خپل کار کئی او دا مشینری دا قشن روانه او جوڑه دا وخی او دا ڈوکی لینا هذا خلق الله دا قدرت دا اللہ تی ابا سپنی شکل نشی دوم رو چلی گی نو لازم پا دی کی بیسر آشی کمی پکی رازی ومن نعمره ننکسه فی الخلق اللہ وچی چالا عمر دیر کم نو پا ڈوکو کی کم زورے کو دوم رو وقت پاتی شی گنا نو دستر کی جی دوم رو وقت ہو چلی گی رو رو بیا ہاں کمزوری کی کلوی اوبا پکرا لیا ہو کلوی نیجدی نظر خو سلوی اختو نجی سڑے ووڑی نو غالبن نیجدی نظر چی داگا آگا پا کمی دوش نبی ہوتا لیر اخکاری نیجدی ہوتا نخکاری درشن گو گنا کلم نی کرے دیم بازو مشراؤن تو چی خبر کرو سو بزور بوتا کی زکر دلتوی ومتعنا بی اسماعنا یا اللہ منگ لے زمانگ دے دیگو گونو نا فائدہ را کدر مرگ کو خدا بدن طاقت بیا گا شانی مائی ورزی و ویڈیو کا تا چرتا دی انگریزان و ملکونو کی دو سپنگیری وران شیئی نو سم سپنگیری دی ہم ساگانی بڑھو سر اللہ سنو کی لو چرتا یو بسر خبر اڑاولی او دی یو دی بل معمولی دی کا ورکڑا معمولی دی کا سورة الروم کہ اللہ ویلی امتا سو پیدا کری ہے دا کمزورتیان یعنی چی پیدا شوی کمزوری ہو بیا دا کمزورتیان بعد میں دلتا قد ترکو ثم جعل من بعد قوة ضعف و شیبا و دلتا قد تا بعد میں بیا کمزوری کری لدگا یو سمن گیر رہا لگی دلائی دی بلی سی معمولی دی کور کی جی دی کور کی دوانا رہا ہوں اگر چاچی دیکھا اور کڑی اغم رو گئی نو بیدوانا را پاسی دے نشی مثل کسان پتا کہ طرف تیری گرائشی را پاسی اللہ اکبر بلکل لکا اگر وارا ما شمانا نی اگر ایلی ایلی چرا گرزی دا ازدکی نو کرے رات بو ما شمانا یو بل لور شی گنا او جس سنگ یو بل لور شی بیدوانا رو گئی بید را پاسی دو نہیں یا مور پلاری را پاسی دا زمان استا اگا جون دے و کم زورتیا دا کتا تی انکار که اسی با انکار که و دا وقت پا من طول را روان دے که اللہ جون را کو دا با طول بند راسی دا دا وقت را طول مخی دا اللہ بندگیو که اللہ رازی که او چی سکا والغوانی وی که بیا بگو را کم زوری شو بیداغین بعد وی چی وجعل ثأرنا على من ظلمنا او اگر زو بدلا غستل دا آگا چانا چی سوگ پا منگ باندی ظلم کئی یعنی یا اللہ یو مطلبی دارے چی یا اللہ دم را طاقت منگ لمرا کوا چی منگ بدلا دا ظلم دا آگا چانا والو چی اگا منگ سر ظلم ندے کرے خیلیم دے کرنا کل سر بدل دا چانا والی چی اگا ظلم نی کرے مثال پا برا کی سنگا کی دیشی دا لیکن قتل یو کڑے دے تو دا گو بدل کی بل وجنی زورور نیشی کمزور ہے یو دیر خکولی مسئلہ
پختنو کی دا رواج دیر مشہور و اسلک دیر شتی نا سورہ کی خور لور ورکو وی منگ بدل واغستو ترسی جی بدل اگستی دلتو یا اللہ وگرز و زمان بدل اگست دا آغا چانا چی منگ سر ظلم کرے نو تو خوراولا گی دا آغا چانا بدل لی چراغا مکی سکار دی راکو کمزور انسان دی درشان دا خبر پا کم پرتا دن چی اللہ زمان بدل والا دا آغا چانا چی پا منگ ظلم کرے دی خواہ وانصرنا علی من عادانا او مرستو که زمان سر پا مقابلہ دا دشمن زمان کی دیده مراد آگا دشمنیانی نیدی گو رہے دا پول پٹی آگا دشمن زمنگا دین پا باب کی او تا رچا پا پول پٹی دعوی کردی داو او بے دعوی کے جی اللہ زمان مرستو کرد دی دشمن پا مقابلہ کی اللہ تا سب دیجی کی مرست کئیسا آگا دشمن چی تا سر ظلم کردی دی زیادتی کردی دی دعوی پا مقابلہ کی اللہ تا سر مرست کئی او دویم آگا دشمن چی آگا دا دین پا باب کستا دشمن دی تا سر دشمنی ادی دل آسکی چیستا پا اللہ ایمان دی او تا دا دین منی نزکر دا سر دشمنی کئی نزکر دشمنان پا کدن نراد وَلَا تَجْعَلْ مُصِيبَتَنَا فِي دِينِنَا او یا اللہ زمنگ مصیبت زمنگ پا دین کی مگر زوا اللہ اکبر دا دیر خوندور دو حات دا اسم دی سیادہ کی دا مختصر ہے اللہم لا تجعل مصیبتنا فی دیننا دکشانی آدھا ہے بس یا اللہ زمان مصیبت پس کے مگر زوا پا دین کی مصیبت پا دنیاوی امورو کی لگٹا مسئلہ دا خوچی کل دباری مصیبت را گئے دین پا باب کی لکھو اسی اسڑے دے والعیادو باللہ اسلام پر خواہو کافر شو یا وہی زانتا مسلمان منزو دے سے پریخ ہو دو گیرے واغے وخریلا او دی سے مسئل بیازے مثالو نہیں رائز دا مصیبت تے پا دین کے خواہ مصیبت دا دنیا کرزے کارے ہو جنگے دکان نچا غلا اکڑا کور رولے گودام وسوزید سم خیال لے کم مصیبت گھٹتی دین دا او چی دین دی سلامتی دا مرگ پوری سور اوچت نعمت دنیای مصیبتون اخو وقتی طور نقصان دے گورو بہو سرا خلا کوئی کنو گورا کاغو بہو سرا دیسی سکشتی نے چاکت اخلاس تے دا خلا زم پا جون کی مسئلی رازی خو دیسی رب گورا کاغو دو مگٹی مسئلی نری نقصان طول وقتی طور دے خدا لوی نقصان دے چی پا دین کی رتا نقصان در ورسی بیاوی وَلَا تَجْعَلِ الدُّنْيَا أَكْبَرَ هَمِّنَا وَلَا مَبْلَغَ عِلْمِنَا او دنیا زمان دا پارا زمان دا جون لوی مقصد مگر زوا او دا دنیا زمان دا علم دا پارا منزل مقصود مگر زوا دو خبری تھی دنیا زمان دا پارا زمان گھٹ مقصد مگر زوا دیر و خلقو دیر و ام دلگونے دیر و خلقو لوی مقصد اگر سنے اگر دنیا تا نو یا اللہ زمان لوی مقصد دنیا مگر زوا منگ اللہ پیدا کری دا عبادت تا پارا یو دا دنیا پیدا کری منگ دا پارا دا چی منگ تی فائدے والو تا اس سما دا خبر ذکر کری نو منگ سی چلو کو ون خطو پا آغا سپوری سچی اللہ زمان دا پارا پیدا کری دی او پری خودو منگ آغا کار دا سد پارا چی اللہ منگ پیدا کری منگ اللہ پیدا کری دا بندگی دا پارے بے دنیا منگ اللہ پیدا کری دی چی منگ تی مزی والو بازو دی دنیا تا کار ویلے دی سمدی سی کاری و تاویلے دی چی تپوس مکو تپوس سم من خطی دا یو نیم با دنیا دنیا زمان دا طور زورت دی خودوم رای کوا سمرا چی زورتی بس دا دیر خکول ای جوان دی او سمرا جیرا دنیا دیری گی حیرس سیوا کی گی مندی دیری زیرا باز ملگری پی جنما اللہ والا دنیا پراخور کڑی دلتا علتا ملک
کلم د ابو سر را بیتو شمس دا غریبان یو منده یو منده نو بیا ځان سره د ابو سر خبرو کی ابو سر خبرو په دوران کی په دې زړه کې د الله شکر ادا کما. نو دنیا داسې شی دی کنه چې څومره ورننوځي دومره دې ځان ته راکاږي. دا نه ګورځ دا نه چې دا بیدینه خلک دي ټول کې بیدینه بیدیندار خو دنیا په اسانه څوک پرېږدي نه. نو ته به تي ځان په زور راخلاصی کله کله ځان به وتهواله کېنه لږه به وله خوله م بندې که خیال هم کړی کیدی شي دا مثال د وضاحت دپاره مناسب وي. کله کله سړی د کور نه راوځي نو ماشوم پورې ونښري وي زه در سره ځم خیال هم کړی که نه نو هغه پلار ولې دې دروازې کې داسې ډیکه ورکړي زه دننه شي تاسو به کړي وي تاسو به لیدلي وي کله به دې دنیا له تکه شانتي کوه کې اخوا شه بس دی همیشه خو به دغه منډې نه وي خپل رب بندګي به کې د خپل بدن حق دی هغه به ادا کې د خپلوانو حق دی هغه به ادا کې لږ سابه ازادې هغه چې څه په دنیا یو دنیا بلې دا وایي چې یاله دنیا زمونږ د علم مقصود او منزل مګرځوه څنګه یعنی یاله داسې دې ونه شي په بل تعبیر سره واله یاله داسې دې ونه شي چې زه علم کوم دین زده کوم د دې دپاره چې دنیا پې وګټم. داسې ګوره شتي ډېر خلک چې هغوی دا دین زده کړی د څه دپاره د خېټو ساتلو دپاره. اوس به یو سړی ما ته دا ووایي په مسله ځان پوه که وګورئ اوس به یو سړی ما ته دا ووایي چې دا څومره خلک دا لوی لوی علما په ډېرو ملکونو کې غټ غټې تنخواګانې دي قاضیان مفتیان به دا ټول دنیا دپاره دي نه ما خبره د نیت کړې ده. ډېر داسې علما شتي چې هغوی د علم د الله د راضي کولو دپاره کړی دی صحیح الله د راضي کولو دپاره هغوی علم وکړو غټې مرتبې ته ورسېدو اکه مرتبه د ده داسې په کار راغله چې د هغې د لاسه دی یو ځای کې مفتي شو د هغې د لاسه دی قاضي شو د هغې د لاسه دی د یونیورسټۍ مشر شو د هغې د لاسه دی ته په کلي کې علاقه کې ملک کې یو غټ مقام میلاو شو دنیا ولا الله دا اوس الله د دین سره د دنیا ورکي د دین سره دنیا ورکي نور د عالم چې کله علم کو دنیا ته سو الله راضي کول وزداد الله ورکړه دن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة جوانا ولا الله ورکړو علم ولا ورکو دنیا ولا ورکړو ملامت آگا دے چی علم کئی پا دینیت چیزے بسی جلو کم زبی دنیا ہوگا تھا وَلَا تُسَلِّطْ عَلَيْنَا مَنْ لَا يَرْحَمُنَا او مَنْ مُسَلَّطْ كَوْ يَا اللَّهَ بَمُنْ بَانْدِ آگا سُوک چی بَمُنْ رَحَمْنَا كَئِ سُمْ رَا قِيمَتِ دُعَات چی کلے دبانے مشاران دی سرائی شی کنے چی بتا رَحَمْنَا كَئِ نجون بدی سُمْ رَا لَنْتَنگ شی او چی مشر دا علاقی مشر دا ملک مشر دا محلی مشر دا قوم اگر دیسی چی بخپلو کشرانو بانی رحم کئی نو دا دوی دینوں برابری دنیا برابری زکر چی اگر پا دوی زر سیزی او دوی تاوان تا نورا چی که اگر تاوان دا دنیا دا او که تاوان دا آخرت دی او چی کل دا بانی مشران ظالمان مسلط شو کرن او پتہ ازر نسیزو او ستا سوچ و فکر و سرنو نو اللہ چی نبا دنیا ہو کی و نبا دین ہو کی اس من بنا کی نبا دی دنیا س دنیای نبا دی دینداری پورا کی گی زکر چی علتا دینداری کی کتا تا فتنی را وقت کی گی کتا تا سا مشکلات رازی سکتا پوس نکی زکر چی علتا مشر پتا باندی را حمدی لنا دی و تا شفقت کون کے ندے اسی سنگ دعا دا سوچ موتا دے اس ما تدہ ہوئے بدی کی سب آتی شو چلا اللہ نے دے گفتے شو
سب کی پاتی رہی دب بچو تو آپ کی شیر ہے چی اللہ زما دب بچی رو رمٹ سات اسی دستا سنا سوال ہاں سیدھے رپی دیکھ لو بگی نہ نہ دا خود دین سر تعلق ساتھی وقوتنا ما احییتنا زمان چی سمر طاقتون دی داگین منگ لفائدے را کہ سو پوری چیز منگ جون دیو بچے طاقت نہیں دا مور پلا دا بوستوی جی تاوی نو خد آئیت پا مخمل گرتو زم کوشش کوئی کوشش کوئی او دا زمان پا دی درسونو کی دی سکی گوری نو غالبا درسونو کی دانی زب کوشش کن چی پا مخد عمل گری سو وی ماتا چی دوی دادش چی دوی دادشی سبالا که دوی سزی که خبر کئی چی دوی دوی دادمی دوی لطریقم ورزی نو زیرا تب کنستا سونا پا دی نکم چی لگا زب دی مسئلہ پوانیم تا سونا پوکی یو سلیخ پل علم پت کی چیزا خودی نپوکو ولی تالا علم درکم نظیم چی تاسو تکڑشی تاسو پوشی گورا منگل اسنیو لگور شو گنا نیو یو تا گوری بل بل تا گوری خمشر سڑے بی خیست سڑے بی خودی با دی بد آغا با دی بد دو خبری منگ نیشو کولے دو چی لکا منگا خبر شو اللہ رب لیزتی و بخی اللہ دی پر رحم پختو کی و بلا جب اکی نا اللہ دی برحمو کیا اللہ دی آخرت تک آسان کیا تا سولید اللہ صبر در کی دی خبرو کی بیا منگ پلارے کی چروانی ہو نیو تو اوی تب ہوئے بل تو اوی تب ہوئے دا زمان حال دا گورے نا تقریر دے نا درس دے نا بیان دے نا عام قوم تا خطاب دے دا سلی لسنیو دا بس لسنیو خمانگ طول کوئیو بلتا نو پا دی جوابونو سر سڑے عدد شی نو خیر دے که غلطی دویم دعا او داو سریا دا کئی دا اولانی دعا چی دی مجلس ذکر شو دا اکثر و خلقو تا ندمالو دا دویم دیر مشغور دا دا امام ترمیزی حدیث راوڑ دا ابو حریر رضی اللہ عنوی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر ذکر کردی دا من جلس فی مجلس سوک چی پیو مجلس کی کین استو فکثر فیه لغطه او پا دی مجلس کی دا پزول خبری دیری شوی بعض مجالس دکی دسنا دا فضولیاتونا فضول خبر ستا ہوئی ازا سمت لب شو بارک اللہ فیک نبا کی دنیا شتی نبا کی دن شتی دا بیان معمولی دا خوچی مجلس کی آغا کارونا و خبریو شی چاکہ دا گنائی دلتا خوی چی فکثر فیه لغتو پالتو خبر لیکن مجلس اکثر نن سبا مجالس دائی خبکی گو کی دیشی باز ملگر ہوئی جتا خوی مونگ بسی راغستی دا ہارا خبر تکے نزلت ناس دید پارے ہمیں چی مونگ دخبرو غلطیانو عیبونو اصلاحو نن سبا جی کی رکھا سمرا او سمرا بچت کی او چیوی لگی بیا پورا کی پورا انٹرویو دنائی لی او روان وقت کی دی سا پلین دی سا ارادی دی دا یہ ادو کال نور کا نب او دا استادی سا مجلس تے چی ندی دینو کو ندی دنیا ہو کر نا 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 دین داری سنگت سادہ گولی سادہ گولی لیوی مونگ چردتا تب او سورو کجی دین داری دی سنگت دا مجلس دیر کمی دکا طول دنیا خبر آتا نو دا خبری اس اگر که گناہ پکی نشتی گناہ پکی نشتی دا کمی خبری چی ما ذکر کری دیکی گناہ نشتی خود دیکی پایده سدا ہاں دنیاوی نقصان نشتی گناہ پکی نشتی دنیاوی نقصان پکی نشتی سڑے بوی سنگا دا سڑے وهمی کئی
دا سړی په سوچونو کې اچي. ولې زمونږ د اکثر غریبانان مسافر چې کم دي دا خصوصا د الکان دوی وهمیان شوي دي. ولې وهمیان شوي؟ ځکه چې یوه موضوع د ماسپخینه او مازیګره او ماسخوتن د الله بندګانو چېرته پکې گپ شپ ولګوي وخاندي، چېرته پکې دیني خبرې وکوي، پروګرام وکوي، څه شی راوړئ، وخا چرګ څه شی سازاد کوي، کچھ کینو بس دومره مې وګټلې او یو دې میاشت کې به دومره شي تا ګټلې تا لېږلې ته به سار چا سره جاګو هغه سره نو ته بیا سکې د دوسرا وکار همیشه نه دی. روپۍ ډېره شوه، روپۍ کته شوه، روپۍ کته شوه، روپۍ بره شوه، ډالر زورور شو، ډالر کمزوری شو. هغه غریب نه راغلی ده چې دا موضوع واوره دی، بس هغه وهمي شو. چې څومره وخت تیریږي دې موضوع سره دا حالات ښه ګډوډ کیږي. نو دې خبرو کې اگر که دینی نقصان نشتی خو څه نقصان دی وکړو؟ دنیاوي، دنیاوي څه دی؟ سوچونه، فکرونه، وهمونه. بارک الله فیک، دا دینی نقصان ته خبره واورېده، دا اوس دینی نقصان ته واورېده. نو حسد او بغض او کینه به دین پیدا شي. د څو ګټلې چې هغه پروت دی اودرې اخڼارې کوي خبرونه د څو ګټې ودیځنه قصه شټاټه شو. دا اوس دی د دنیا د نقصان نه روان شو کوم طرف ته؟ د آخرت نقصان ته. وجه سوا دنیاوي مسلې ډېرې چیړل، د دنیاوي مسلې ډېرې مه چیړې. دا راته د ورور نصیحت، کله چې دنیا داسې معمولي واغسته که نه نو ژوند به دې ښه روان وي، نو به اېسه یې ښه روان وي. خو چې ته وړې وړې خبرې ته سوچ کې نو بیا به دی چې ژوند به دې ګران شي. ما ته یو ملګري قصه کوله ډېره عجیبه وه، هسې فایده من هم ده. وی زمونږ په موږ سره انډیوالان دي، دوه وروڼه دي، یو مشر بل کشر دی. نو د دې مشر میلمانه راغلي، د مشر میلمانه رالو او دې کشر ته ووایي چې لاړ شه یخ راوړه. نو کشر غریب خو نوی راغلی، د دې چې په کیسو لاګه دومره پوه نه و، او داسې دا میلمانه چې کوم راغلي وو اته کسان دوی ته پوس ته راغلي. هغه غریب تللی، هغه ټول له بیرې راوړي دي. پیر ما ذکر یې پنځه ریاله باندې نن سبا کنه پنځه باندې څوک یې ویلا په شپږو مبارکې زمونږ به پنځه حساب کړو، نو اووه زره به پنځه پنځه دېر شو. هغه غریب چې هغه بیرې را دننه کړي دي کنه، وایي چې څنګه په دروازه را ننوتو تېلې کې اوسه دا بیرې وي. نو وی دومره صبر بیا دې رورې ونه کوو چې مېلمانه لاړ شي دته څه ویلي په هغه ټیمې خبرې ته دننه کړو هغه بربادي وکړو. دغه زوی او د پلار دی زوی او الله دې موږ پر دې راواچي. زه بیا تعجب په څه کوم چې دا سړی کله کلي ته لاړ شي او دی بیا برید ته وایي راته ووایي زه پوښتنې یم. موږ په مېلمه سر قربانو سعودي کې نه، سعودي کې به وبخې دلته زه مېلمه نه پېژنم، خو زه د مېلمه خیال کم ځکې ساتم کلي کې. دا عجیبه مېلمستیا ده. مېلمه دوست سړی خو د دنیا په هر ګوټ چې ورسره مېلاو شي هغه مېلمه دوست. نو د دې ورور ته هغه خبرې وکړې، نو بیا اوس زموږ ورته خیال دی چې کله د مېلمه سره دی ناست دی نو دی د دې مېلمنو سره په ګپ شپ په دې پوه نه شو. هسې ما تاسو ته دنیا ډېره سیریس مالی دا دلم د دنیا خرابې دا غریب په ګپ شپ پوه نه شو. نو ما هسې بیا ځان سره سوچ کوو، ما چې ته کله دې مېلمنو سره ګپ لګوه او دوی ګوټ کوو د دې بیرې نه ده به وایي چې دغه دې خېټې ته پنځه روپۍ لاړې او نس لاړې
نو خبره بدا کوله جون تیر کی جون تیر کی او دره توم کتینه تیرې تیری میچ اسیم تیری را شما او تای تیرو ما او تا به دې سی تیر کو چې ډیر غم سوچ او فکر بنه کو چې زمون دنیا او آخرت به نه خرابې او بیر سره پیزه دې رشاره تو ولې تاوان خو نه دی کړه ها لوټه په الله تعالی اجر درکې کده نیت برابر کړه الله ولا اجر ورکا اجر به ګټل او اجر او دا پیسې به تا په اورزنی مکی بیا را پیدا کړی وي کنه کمی چې ډیر پیسې او د سر دې را پیدا کړی نه وي تو مګټ نقصان خو نه نو خبره می دا کوله چې بعض مجالس دسی چې پاگی کې نه دنیوي فائده نه پکې دینی بلکې په بعضو کې دنیوي نقصانات او په بعضو کې اخروی دینی نقصانات نو چې یو مجلس کې په زول خبرې ډیرې شي فقال قبل ان يقوم من مجلسه ذلك او دې دې مجلس نه د پاسېدو نه مخکې دا دعا وي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك دا دعا وي ها دا مشهوره دعا او د دې قسمه خبر مخکې ترجمه او وضاحتونه شوي دي اللہ بولا ورکیسا الا غفر له ما كان في مجلسه ذلك اللہ بو تبخنو کی دا ہر آغا کو تاہی دا کمیزی آتی چی دا مجلس کی شوید اللہ اکبر پا وڑا خبر باندی پا معمولی ذکر باندی ماو تا پا اللہ باندی دا دی مجلس طول کو تاہیانی و گلون بخو دا یاد کی دا دعا پا کار دا چی یادی منگ دوانا کو اوکے اس روی چی دا ولنی دے روک دے دا نو دا خو یاد اکا کرن سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک بدلکی سمی لیوی کمی کو تاہیانی و گناونا کمی زیادہ مجلس کشی اللہ رتب اخی او دیسے مجالیش تیچی ندین بلکل پارے گا دی نیچی اللہ محض دینی مجالیس اجدہ مسئلہ دا خنور انسان دے کمزور دے مجلس کی لازم کمی زیادے کی نو آگا کمی زیادے پس طریقہ بے پا اللہ بخی دا ذکر ہوا دا غین بعد وئی او دا باخرنی دعا والو پا غریبی کی دا جون تیر والو دعا انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت روڑا امام ترمیزی روڑے رہے وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بدا دعا گوھتا اللہم احینی مسکینا یا اللہ ما مسکین جوندے لرا و امتنی مسکینہ و مرگ را لپا حالات دا مسکینے و دا غریبی کی راولا وحشرنی فی زمرت المساکین یوم القیامہ او دا قیامت مروز میں دا غریبانان و پڑھا لکی را پاس سوا دلتے اس سوال زلط راجی پتہ انستا زلط را گئی کنا بارک اللہ فیک زبد را دا خبر پورا کم اگر کستا مسئلہ لگا کمزور ہوئی اگر داریک تیوری ہوئی و پوشم جستا زرکی سدی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خو اللہ تویلی چی اللہ ما دا فقر و دا غریبی لہو ساتا مخی منکسر دعا گانی تیری شوی یو پانا شاہ تلار شی دریس و دو پنزوستم پانے کے لان دیلی دعا تاو گوری اللہم اعوذ بک من الفقر والکفر فقر یا اللہ ما دا غریبی لہو ساتا جواب واورا دلتے دا ندیو چا اللہم احینی فقیرا مسکینی ویلے دے او مسکین پاربی کی معنی دا عجزی پک برت دا معنی دا سر عجزی یعنی یا اللہ مال جون دا عجزی راکا مرم دا عجزی پا حالاتو کیا او را جون دے میں دا خلقو سرکا دا قیامت پورس دلتا مراد تواضع دا سمر علماء جلدی شرح کردی دا وی دلتا دا دی خبری مطلب چی یا اللہ ما مسکین جو اندے ساتا یعنی دلتا مطلب اجازی دا مراد اجازی دا مراد اغا غریبی ندا دلی جی بیتا سنگ دا حدیثون را جمع کی بلدہ چی غریبی کی آغا غریبی دا دعاگانو کراگر دای ذکر آغا غریبی دا چی سڑے کرد اللہ نلری کی خیستہ جون کم یو دے گورا خیستہ جون
چې نه غریبی او نه هغه مالدار چې د مالداری د لاس له لارې دین لري شي په د خپل ژوند چې ستا کوم حاجتونه دي ستا د بچو ستا ضرورت هغه پوره کیږي پکې د خلکو سره منډه مو وایي منډه نیمه وایي او چاته محتاج نه یې دا ښایسته ژوند دی ورب الکعبه دا ښایسته ژوند خو ډېره غریبي دا د سړي دنیا هم خرابوي او دین هم خرابوي او ډېره مالداري دا د سړي دنیا هم خرابوي دین هم خرابوي او دواړو حالاتو کې هم اکثر مطلب دا چې داسې خلک هم شته چې ډېر غریبانان دي خو دین یې نه دی ګډوډ شوی او داسې خلک هم شته چې ډېره دنیا ول الله ورکړې ده خو دین یې نه دی ګډوډ شوی خو دا لږ دي دا څه دي دا لږ دي نو دلته دا مطلب دی فقالت عائشه عائشه وي لم يا رسول الله ولد الله رسوله ته ولې دا دعاګانې غواړې چې الله ما د مسکینانو سره ساتاو مسکین میرا پاسوا وإنهم يدخلون الجنة قبل أغنيائهم بأربعين خريفا زكي چې دا جز خلق دا کمزوري خلق دوی به د مالدارانو نه جنت ته سلویخ کاله مخکې ځي شو کاله بعضو حدیثونو کې پنځه سوه راغلي او دا به څنګه جمع کوو ګوره هر ځای کې استاد ته ضرورت دی د تیر شوي مسله کې هم او په دې کې هم نو بیا دا یاده کې دا مسله دواړه حدیثونه صحیح دي یو کې څلوېښت کاله راغلي بلکې پنځه سوه کاله راغلي چې غریبانان به پنځه سوه کاله مخکې د غریب د مالدارو نه جنت ته ځي دغه شان څلوېښت کاله نو څنګه څلوېښت او پنځه سوه نو جواب دا دی چې غریبانان ټول یو شان خو نه دي کنه بیا په غریبانانو کې هم دینداري یو شان خو نه ده کنه نه د غربت مرتبې یو شان دي او نه ده دینداری مرتبې یو شان دي نو چې کوم په دینداری کې ډیر مخکې دی هغه د مالدارانو نه ډیر وختي تلی دی او بیا په سیدي چې په کته راځه نو دواړه حدیثونه څه شو جمع شو بیا وی او دې ته غوږ کېدی وی یا عائشه ای عائشې لا تردی المسکین که چېرته مسکین دې خواله راشي کنه او څه دې نه غواړي نو مې واپس کوه ولو بشق تمره اگر که یو ټوکړه د کجوري ورکی الله کنوري سره شرم نه کنه کجوري دانې نه دی ویلې د کجوري د دانې یو ټوکړه ورکوه قران کې الله بل خبره هم ذکر کړی ده قول معروف کنوري سم نشي کولای کنه خسته خبره بس جیب ډې کې خمال وسري او دا غي باوجود پیسې ور کول پری دا خبر هم خسته نشي کولای نو غریب وي مو اپس کوا به وی عائشه ای عائشه احبی المساکین دې غریبانو مسکینانو سره محبت ډیر کوا وقربيهم اوزان تیرا نږدې کا فان الله يقربك يوم القيامه الله بتا ځان ته د قیامت پر ورځ را نږدې کی غریبانانو نه متنګيږي دا نه چې کله ټلیفون د ترایشي او ته وګوري جوړ دا غریب دی بیا یا نمبر ته ګوري چې نمبر د سیمه زیداری نو چې کیدی شي سړی کوړ زیړي راځي د ټلیفون او چتک او د مالدارو سره راشه درشه کوا او غریب سره مکو د حدیث برکی نو د دې مطلب دا راوته چې سو غریبانان لري کوي الله نه لري کیږي دا مطلب پکې د نروته او که غواړي چې الله ته نږدې شي نو غریبانان او کمزوري را نږدې کوي په دې کې د غریبانان رالو مالی چې مالی کمزوري دي په دې کې د زنانا په دې کې یتیمانان په دې کې کونډې په دې کې معذوره په دې کې بیماران دا ټول عجزې دي یعنی څه نه څه عجزي پکې ده د څه کار نه عجزه شوي دي د یوې خبرې نه عجزه شوي دي ته ځان ته را نږدې کړه الله دې موږ له دې توفیق راکړي ان شاء الله باقي دعاګانې به پر روان درس کې بیانو او غالب ګمان دا دی نور الله ته پته ده چې کېدی شي را روان درس په دې کتاب کې اخرنی شي هذا والله اعلم وصلى الله
وسلم على نبينا محمد.